پکتیار صاحب را سره په کرخه دی بس له ده سره د مارکو پکتیار صاحب سلام بس ډیر ښه راغلاست وعلیکم السلام آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه نیکی هیلې چارې مننه سلامات اوسې پکتیار صاحب د لومړي مرستیال وروستي څرګندونې څومره د شته وضعیت سره همخواني لري په یو ډول ګوره په ټوله کې دولتونه یا حکومتونه یا نظامونه یا سیستمونه چې په کار کې وي اکثره وخت د دې لپاره چې هغه خپلو تحت امر یا تابع کسانو ته یو قسم مرال ورکړي د مرال په خاطر اکثره په سیاستونو کې په ډیپلوماسۍ کې داسې اصطلاحات یا داسې جملات یا داسې پراګرافونه کارول کیږي خو په کل کې که زه شالید ته لاړ شم ما اکثره وخت په خپلو برخونو کې ویلي دي چې د دویمې نړیوالې جګړې نه وروسته په نړۍ کې چې څومره جګړې کېږي یا څومره لوبې ترسره کېږي یا څومره پراډایمونه رامنځته کېږي هغه ټوله سلسله مدیریتي ده یعنې بای پلان یې لومړی جوړېږي هغه اقتصادي او سیاسي اړخونه ټول سنجول کېږي هغې نه وروسته اپلای کېږي د درېمې نړۍ په هېوادو کې نو د هغې په اساس باندې دلته هم څومره تغییراتو تبادلات په ستراتیژیو کې په جنگي ستراتیژیو کې پالیسیو کې چې ترسره کیږي هغه د نړیوالو زبر ځواکونو په موخو یا ستراتیژیو پورې اړه لري چې هغې په اساس باندې بیا هغه حکومتونه چې د دوی په اصطلاح په نړۍ کې پایدار وي یا ملاتړ یې کیږي یا د کپیس په شکل جوړ شوي وي هغوی دوی حمایه کوي او ستراتیژیو پالیسۍ ورته تشریح کوي چې دوی هم په هماغه سلسله باندې کار مخته بیایي پکتیار صاحب اوس د بهرني ځواکونو په وتو سره د تاوتریخوالي ډیریدل او همدارنګه د ځواکونو وتل څومره د نظام پر وړاندې یوه لویه ستونزه کیدلی شي او که نه افغان ځواکونه د شته وضعیت ځواب ویونکي دي په ټوله کې د بهرنیو ځواکونو وتل هم دا داسې نه ترسره کیږي چې بدون له پلانه بدون له پالیسۍ بدون له دې نه چې مخکې نه دا طرحه شوی وي او د دې هغه پایلې سنجول شوې د هغې نه بغیر دا امکان نه لري چې دا ترسره شي دوی د خپلو ستراتیژیو مطابق یا بای پلان چې دا کار کوي نو دوی هغه پایلې سنجولې وي او د سنجول شوې پایلو په اساس باندې دا پلی کوي د بهرنیو ځواکونو یا د ځواکونو وتل د افغانستان نه دا مخکې نه سنجول شوي دي او په راتلونکي کې په افغانستان کې هغه څه چې دوی غواړي د دوی د پلان مطابق چې په افغانستان کې یا که جګړه سختېږي که سوله راځي که ثبات راځي که نه راځي دا ټول دوی سنجولي دي هغې نه وروسته بیا دا دوی تطبیقوي په افغانستان کې د زور یا نظامي فشار له وجې د یوې خوا بریالي کېدل څومره امکان وړ دي څومره امکان لري چې د جګړې له لارې یوه خوا یا یو اړخ بریالی شي تقریبا وروستیو جګړو ته پلیتو یعنی ما چې لکه مخکې خبره وکړه چې کله جګړه طبیعي وي هغه طبیعي مراحل یا مثلا واقعي ډول جګړې مدیریت شوي نه وي چې مثلا د زبر ځواکونو یا د سیمې استخباراتو یا د نورو حکومتونو طرف نه یو جګړه تدبیر شي هغه جګړې پایله لري یعنی په هغې کې کولی شو د جګړې د زور په واسطه یو پایلې ته ورسیږو خو په هغه جګړو کې چې هغه دي مدیریت کیږي د لیو لوري نه په هغې کې هیڅ وخت پایلې ته نه رسیږو تاسو به په دې شلو کالو کې یا دوو لسیزو کې کتلي چې کله مخالف جهت یو ارزښت یا قوت یا زور پیدا کړي او کله حکومت خپل باور او حاکمیت او زور یعنی قوت وښيي داسې نه ده شوي چې د افغانستان په دوو لسیزو کې یا حکومت دومره کمزور شوی دی چې څوک دا فکر وکړي چې حکومت به اوسنی نظام به نسکور شي او یا طالبان هغه حد ته رسېدلی وي چې طالبان د ماتې سره مخ شي دا امکان نه لري او هغه څوک چې دوی حمایه کوي دوی ته وسلې ورکوي پیسې ورکوي او په نړیوال سیاست او ډیپلوماسۍ کې دوی حمایه کوي هغه هیڅ وخت نه غواړي چې یا طالبان د دومره کمزوري شي چې د صحنې ووځي یا افغان حکومت د دومره کمزوري شي چې د صحنې ووځي ځکه چې دا دواړه لوبغاړي دي د لوبې لوبغاړي دي کله چې دوی غواړي لوبه وکړي په لوبه کې لوبغاړي جبري دي هیڅ وخت نه غواړي چې یو طرف د لوبې د صحنې نه وباسي یعنی که چیرې خبره همدا وي جنگ چې ښاغلی د ملي امنیت سلاکار ورته اشاره کړې چې
د مخالفینو بیخ په دې توګه باندې واسي بیا نو د سولې په پروسه کې د وخت ځای کېدل په سمانه ده. په ټوله کې کومه خبره چې د امنیت شورا ارشد سلاکار کړی ده هغه خو یو مرال ورکول دي، دوی مجبور دي چې 15 ورځو کې میاشت کې دوه میاشتو کې خپلو پوځونو ته یا ملي امنیت چې حتی ملي امنیت ملي پولیسو اردو ټول په دې کې شاملېږي دوی د پاره داسې ویناوي وکړي چې اقلن دوی مرال وړ کړي او په دوی برحاله وساتي او لیواله یو مرال ورکړي دې لپاره. خو پاتې شوه د جګړې او د سولې په اړه کې دواړه طرفونه غواړي چې خپل مرال وساتي، هم حکومت په پوځي مرال لوړ ساتل غواړي، هم طالبان ګورې په وروستیو کې هغه پیښې چې ترسره کیږي او طالبان هغه د جنگ ستراتیژي چې تغییر کیږي، دوی د کلیو بانډو نه د لوړو جګړو نه د لوړو ولسوالیو نه اکثره که فکر وي خاریاتو ته د جنگ تخنیک او تکتیکي تغییر کړی دی، استراتیژي تغییر کړی دی. نو دواړه طرفونه غواړي چې په جګړې سره د جګړې په مرال سره یا یو بل ته په پیغور سره، یا مثلا امنیت سلاکار ویلي دي چې افغان ځواکونه به د دوی بېخو بنیاد وباسي، دا خو دواړه طرفونه جګړې په ډګر کې دا کار باید وشي، دا جګړې ایزه ډیپلوماسي ده، دا باید مخکې ویسي. خو دا چې بیا خو بیا یو خبره ده د پکتیار صاحب کچې فرض پر دی وکړو چې دغه ډیپلوماسي دوی مخ ته هم بوزي او ګواکې دغه د سولې پروسه متوقف شي او یا هم په یو ډول ودرېږي یا ستونزې پکې ایجاد شي او یا هم کچې دغه غوښتنو باندې یو بل ډیر تمرکز وکړي او جګړه دوی انتخاب کړي، جګړه وضعیت کومې خواته وي؟ ګوره زه خو یو خبره وکم، هغه څوک چې د مخالفینو په واحد کې دي، څوک چې په قطر کې دي هغه تصمیم نیون کې دي، او څوک چې دلته تصمیم نیون کې دي د حکومت په هغه لوړو چوکیو ناست دي، دا خو یو طرف هم سوله نه غواړي. په دې به یو ورې سره خلاص شو، ځکه که چیرې سوله راشي دوی کله په واحد کې پاتې کیږي. نو بیا دغه پراخه دسترخوان یې د سولې په نامه ولې اوار کړی دی، ولې وخت پرې بندیزای کوي؟ دوی خو غواړي چې په دې باندې خپل نفوس په ملت کې په کلیو په قصبو په ولسوالیو کې حکومت غواړي چې خپل نفوس ډیر کړي، یعنی خپل ملاتړ او حمایت ډیر کړي. دغه لپاره خو د دسترخوانونه خواريږي، مجبوري چې هر خان ملک چې غواړي چې په کلی کې نفوس وکړي مجبور ته چې دسترخوان ولري او په هغه ولري کلام ولري. دا مسایل خو د په ټول د عمر کې عرف ګرځېدلی دی په افغان ټولنه کې، داسې کله وارې طالبان هم نرم شو کوي د ملت په مقابل کې، دې لپاره چې د ملت ملاتړ خپل کړي. او افغان حکومت هم مجبور دی وخت نه وخت خپلو خلکو ته داسې یو تسکین ورکړي، یعنی تسکیه ورکړي چې موږ د سولې طرفدار یو، موږ د تاسو خوښوونکي یو، موږ د تاسو په دسترخوان کې تغییر راولو. او ولسمشر خو په خپلو هغه کې ویلي وو، په خپلو شعارونو کې ویلي وو چې زه به د افغانانو په دسترخوان کې تغییر راولم، مجبور دی دا کار وکړي. یعنی دغه ډول یو حالات څومره کولی شي چې د افغانستان د خلکو برخلیک ډیر مبهم یو ډول ترسیم کړي؟ په ټوله کې د افغانستان د خلکو برخلیک خو د افغانستان د ملت نه، د خلکو نه وتلی دی، هغه د نړیوالو استخباراتو او د نړیوالو زبر ځواکونو په وخت کې دی، د دوی په حق کې نه دی. خو دا هغه وخت کېدای شي چې دا مبهم حالت له منځه یوسي چې اقلا ملت هم راویښ شي او اقلا ځان وخزي راویښ شي او دومره فکر وکړي چې شته نظام څه غواړي، طالبان څه غواړي، نړیواله ټولنه څه غواړي، د سیمې استخبارات څه غواړي، هغه په دې باندې چې ټولو سر سره خلاص شي یو بیا د هغې نه وروسته فشار ډېر کړي ملت. اوس خو ملت بیچاره هغه دسترخوان هم خیر ګڼي، یو بوجۍ وړه هم خیر ګڼي، همدې حالت ته ملت رسېدلی دی چې یو بوشکه غوړیو ته، یو بوجۍ وړو ته، یو من بوري ته، په دې ملت غلطیږي. دې ته مسترګې دې حالت ته ملت راوسته دی، د دوی په فکر کې هغه د ازادۍ، د مبارزې، د خپلواکۍ، د
خپل او اړتیا او تقاضا او د غوښتنو هغه تخیلات خې بيخي د ملت ناخستې دي. ملت په دې کې د ژوندۍ پاتشي صرف د ژوندۍ پات کې دوه لپاره ارمان کې تاسو وینئ همدانن نن سبب پیښې یا په تیره میاشتو کې چې څومره پیښې وشوې، نو ملت خې د خپل هغه نه وباسله دی، مبهم حالات خې همدې لپاره راوستی دی چې دوی څنګه کولی شي خپل ستراتیژي او پلان په دې خاوره په دې جغرافیه او په دې ملت باندې تطبیق کړي. ملت هم د خپل ژوندۍ پات کېدو لپاره لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه همدغه یوه بوجي وړو یا غوړې لپاره چوپه خوله دي او خوشبینه دي خپل راتلونکي لپاره. حکومت هم د خپل بقا لپاره دواړه خواوې چې څنګه تاسو اشاره وکړه هغه څوک چې دلته د سولې په نامه باندې کار کوي هغه څوک چې په دوحه کې کار کوي اصلا دوی سوله نه غواړي، خپل بقا لپاره کار کوي. وضعیت په دغه حالت کې کومې خواته روان دی؟ وضعیت په دوام کې، وضعیت په شته حالت په دوام کې، شته حالت په ځکه دوام کې چې په تیر ډیر پخوا د امریکا د استخباراتو یو غړي دا خبره کړې وه چې 2050 کال پورې به په سیمه کې یا په افغانستان کې جګړه شته وي، او دا حالت هغې وخت پورې دوام کوي څو پورې چې د سیمې هېوادو د استخباراتو او د زبر ځواکونو هغه لوړې ګټې چې په سیمه کې دي مثلا د مرکزي آسیا جنوبي آسیا نخلولو کې چې کومې ګټې دي هغې نه وروسته د نړیوال اقتصاد زر کلن اقتصاد په د مرکزي آسیا په ذخایرو یا معدنو پورې تړلی دی، هغې دا ډېر مهمې موخې دي. مثلا امریکا غواړي چې چین ته بلاک جوړ کړي، چین غواړي چې د امریکا لاس په سیمه کې قطع کړي، دا هغه موخې دي چې کله چې د لوړ یا مثلا د روسیې نوي بلاک جوړېدل یا نړۍ په دوه قطبي بدلېدل د دې تر هغه وخته پورې چې دا چڼې روانې دا لوی لوبې روانې په نړۍ کې د افغانستان برخلیک به په همدغه شی وي، جګړه به روانې، ستونزې به وي، اقتصادي مشکلات به وي، ثبات به د خنډ وزن سره مخ وي، خو په کل کې وضعیت نه خرابېږي. یعنی هغه جګړو ته یا نویمې لسیزو ته یا هغه مشکلات چې پخوا په افغانستان کې پېښ شوي دي د هغې تمه توقع نه کېږي چې هغه حالت ته به موږ دوباره ځو. طالبان له یوې خوا تاوتریخوالي ته زور ورکړی او له بلې خوا هم د سولې مذاکرات فکر کوي چې تاوتریخوالي په دوام کې سولې مذاکرات نتیجه ورکولی شي، او دغه وروستي بریدونه چې په افغان ځواکونو باندې ډیر کړي دي دا څه ښکارندوی کوي؟ ګورې دلته خو یو طرف ته د امتیازاتو مسله ده، بل طرف ته کاش طالبان خپلواک وای چې دوی د جګړې د دوی په واک کې وای یا د لوبه چې شروع ده یا قطر کې د اصول خبرې اترې چې روانې دي یا افغان حکومت پلاوی خپلواک وای چې دوی کولای شوې دي ملت د غوښتنو د تقاضا په اساس باندې هغه د سولې خبرې راوڅرخوي، او یا د طالبانو پلاوی په خپلو دومره خپلواکي درلودلی چې د ملت په خوښه یا دغه جغرافیه دغه هېواد دغه ملت د راتلونکي لپاره دوی د خبرې راوڅرخوي او پایلې نتیجې مثبته راووزي. یعنې دغه ډېر امتیاز ښاغلی پکتیار صاحب څه کېدلی شي؟ څه ډول امتیاز دوی څه غواړي؟ په کل کې دومره به طالبان خپل امتیاز دومره نه دي پسې اخیستي لکه د امریکا د ګټو مسله چې دلته مطرح ده یا د زبر ځواکونو د ګټو مسله چې دلته مطرح ده یا هغه څوک چې طالبان حمایه کوي هغوی ته وسلې او پیسې ورکوي هغه خبره ډېره مطرح ده نسبت د هغوی غوښتنې ډېرې مطرح دي نسبت د طالبانو غوښتنو نه. زه فکر نه کوم مثلا زه د مثال په ډول وایم کله چې په امریکا کې د رضا شاه حکومت امریکا غوښتل چپۍ کړي هغې نه وروسته همنایي حکومت یې په ایران کې ورته جوړ کړو راوړو د رضا شاه ځایناستی کړو او تر اوسه پورې د ایران اسلامي حکومت یا هغه سیستم په هماغه شان روان دی. امریکا یې زبر ځواکونه هم غواړي چې په افغانستان کې هم عین شی او سختار رامنځته کړي چې د دوی ګټې په راتلونکي کې د خطر سره مخ وي.